السلام علیکم سپنا بیا پر اوسیت پروگرام کې ستاسو وړاندې حاضر ده څنګه یې تاسو خو الله مخلره او هیله لرم چې موږ به هم په خپل دعاګانو کې یاد ساتي د صحت پروگرام دی روغ صحت پر اوسیت کې موږ ستاسو لایف کال شامل یو نو کوشش دا وی چې موږ تاسو ته په تفصیل سره جوابونه درکو ډیر شي زموږ ګران مین چې کوم دی هغه په یوټیوب باندې یا چې زموږ کم په ټیک ټاک باندې پروگرام دا حصے چلیږي نو په هغه کې هم زموږ نه تاسوونه کوي زما خپل کوشش دا وی چې تاسو ته جواب درکم خو بیا هم که خبره مانه داسې پاتې شي نو کوشش جاری ساتي چې تاسو کال چې هغه موږ ته ملو شي او تاسو نیخ په نیغه موږ سره په دې پروګرام کې خبرې اترې وشي ما سره په دې پروګرام کې میډم حشمت کینی او تاسو ته پتا چې زموږ دا پروګرام د خوراک په ذریعه باندې علاج دی تاسو خپل میډیکیشن هم جاری ساتلی شئ دې سره او باقی د خوراک په ذریعه باندې هم ورسره ورسره خپل د صحت خیال ساتلی شئ اسې خو زموږ کوشش دا وی چې لکه تاسو ته د موسم د بیماریانو علاج چې کوم دی نو میډم حشمت ته ریکوېسټ وکړم او ورته ووایم چې یاره د دې په دې موسم په لحاظ سره په سبزیانو کې یا په خوراک کې یا په فروټو کې کم کم هغه دي فائدې دي چې هغه تاسو ته بیان کړي خو بهرحال په خپله هم موږ ته د دې خبرو اندازه شته چې کوم شی زموږ د صحت دپاره ښه دی او کوم شی زموږ د صحت دپاره ښه نه دی دا خو یو منلی شوې خبره ده چې په کم کور کې ماشومان وي نو بیا مور ته پته لګي پلار ته پته لګي چې یاره زما دې بچو دپاره کوم شی ښه دی او کوم شی بد دی نو دغه شانتې هر څوک د چا نه چا بچي وي زه هم د چا بچی یم زما مور زما پلار هم زما دپاره به ډېر زیات وري دغه شانتې که تاسو یې نو تاسو ته به هم پته وي چې یاره تاسو په خوراک کې کوم یو شی ښه پکار دی تاسو دپاره ستاسو د بچو دپاره او ستاسو صحت په کوم شی باندې چې دی هغه به په کابو کې وي او ښه به وي موږ به په موسم باندې د موسم په بیماریانو باندې د موسم په فروټو په خوراک باندې به خبرې اترې کوو تاسو سره او هیله لرم چې تاسو به د اوس نه کوشش جاري ساتئ چې زموږ ته تاسو کال ملو شي تاسو سره زموږ خبرې اترې وشي ډېر ټایم به مو نه اخلم که ټیسټونه مو کړي وي هغه مخې ته لازمي کیږدئ دا زما یو ورکوټ شانتې ریکوېسټ دی تاسو ته ځکه چې هغه وخت تاسو منډې تړې وهئ په خپلو ټیسټونو پسې او که څوک درسره پړه لیکه کس موجود وي نو هغه لازمي کینوئ چې ستاسو هغه ټیسټ رپورټ چې دي هغه موږ ته لوستلی شي باقي تاسو د ټي وي آواز چې دی هغه بند ساتئ چې ستاسو زما خبرې په ښه توګه باندې کیږي چې زه ستاسو په بیان باندې پوهېږم تاسو زما په سوال جواب باندې پوهېږئ راځئ چې میډم حشمت طرف ته هم لاړ شو بیا بسم الله کوو آغاز به کوو د خپل ښکلي پروګرام روغ صحت السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم ټول ویورس ته زما ډېر سلامونه سپنا ته څنګه شکر الحمدلله جی ستاسو دعاګانې موسم ډېر بدل شو ښه یخ شو یخ شو جی اوس چې تقریبا دوه بجې یوه بجه موږ د کوره روز نو هم بهر ډېر زیات یخ وي هغه نور چې دی هغه سوړ شو نور سوړ شو بالکل جی داسې یخ یخ شو چې یا به په دې ګرمۍ کې دې نور ته څوک تیرېدلې نه شوه څوک به کېناستلې نه شوه په کور کې هم د دې نور هغه تپش را رسي بالکل صحیح دی او چې کله ساړه شي ګوري د هر موسم خپل یو خوند دی او که دا موسمونه نو نو موږ به ډېر زیات ستړي شوي وو ډېر زیات بوکتو شوي د دې موسمونو نه چې یاره بس هم یو موسم دی که ګرمي وه نو هم به ترې تنګ وو که ساړه نو هم به ترې تنګ وو خو زه اکثر حیران شوم لکه دا هغه ملکونه چې په کم کې کالو سر واوره پرته وي دغه خلک هم دي چې ډېر زیات گزاره کوي بلکې یو ملک داسې دی چې پای کې شپږ میاشتې شپږ میاشتې ورکې دغه بالکل بالکل نو هغه خلک هم دي چې هغوی وخت تېرئ ژوند تېرئ خو بهرحال دا د الله تعالی یو ډېر لوی کرم دی یو ډېر لوی رحم دی په موږ باندې چې پاکستان کې دا څلور موسم دي او دومره ښکلي دي چې د هر موسم خپل یو رنګ دی خپل یو خوند دی او بیا په هر موسم کې چې کوم خپل خپل خوراکونه دي نو موږ خو ډېر خوشقسمته قوم یو وایي که نه فبأي آلاء ربکما تکذبان کم کم شیز دی چې موږ به د هغه د هغه نه جوتلاوو او موږ به د هغه د نعمتونو نه انکار کوو نو نعمتونه ډېر دي شکر زموږ دومره نه دی شاید او زموږ د پروګرام آغاز چې دی نو هغه ماته په اشاره باندې وشو جی چې کال راتلل شروع شو نو ستاسو کال به موږ په دې کې شاملوو نو راځئ چې لومبی کالر څوک دي موږ سره السلام علیکم هلو وعلیکم السلام السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو چرته نا از جی کوهات نه خبرې کوم لګیا او ما نوم ده خالد جی کوهات نه کوهات نه جی خالد جی وای څه تاسو کول غواړئ جی ما کوم دا غي تکلیف ده کنه کمر والا دا غي والا ملي والا کنه جی
او جی ما جی لګوند ملي تکلیف ده کنه ملي والا جی تاسو ته خبره کوي زه سر دم په شوم چې کمر تکلیف ته لیور تکلیف ته څه تکلیف ده رتا دا جی ما ملي والا جی لکه کمر ملا ده ملي ها او سره هغه د جی ما کوم د جی او سردینو کې لکه زیات شي لکه تکلیف ده نه ملا ده خوږیږي درد کوي ملا کې د څه چل دی څه بیماری ده هلو اپتی بالکل سر درد کیږي بالکل ملا کې مو درد کیږي او ملا کوم ایسا کې مو درد کیږي ختم ملا کې کنا او سره دا کې ختم ملا کې بالکل جی ختم ملا کې تاسو عمر او وزن څومره دی جی تقریبا ما 52 سال عمر دا او تقریبا جی ما تقریبا 87 کې جی تقریبا سکار کې ناشته کار کوي که ګرځي دو کار کې زجی سره پولیس کې مېم پولیس کې کنه هغه کې انسپکټر یم ڈی ٹی ایس کې ها او دا تکلیف کله نه دی درته دا جی تقریبا یو 4-5 سال کېږي او ماتا جی ډاکټر لکه پیشن سره دا خو بزو ورډش وغیرہ کوم نو هغه دی وجه نه نه د ملي اپریشن دکړه ده د ملي اپریشن مو کړو نه اپریشن مو جی نه دکړه ډاکټر ماتا جی پیشن جی نه دکړه جی ډاکټر تاسو تاسو وای داس کم ڈسک ته L4 L5 کم ڈسک ته دا جی 4 دا تقریبا نه داجی فور دا فور ال فور ال فور او سحر چې را پاسې بیا درد کوي او کنه چې ګرځي را ګرځي بیا درد کوي نه سر خو جی بالکل جام هم دی به لاوندې سم نو به لکه گزاراو شي کنه او سر کې سر ډیر درد کوي او کبس خو دې نه کټه دې سخت خو نه کبس مووی جی او سر کبس جوړیږي بالکل کبس جوړیږي بالکل او کبس جوړیږي یوریک اسید دې سمره ده خو جی ما ته نه پیرا مو کړو یو ضرور هغه چیک کا ها ها جی ها ٹھیک شو او وټامین ڈی دے سمرا دے ها جی دا به چیک کو جی دام چیک کا ها ها ٹھیک جواب در کو ډیر مننه جی سست کول کولو او دی زما په خیال چړو ټیسټ نه کړی نه دی کار دے چپل ټیسټ نه کړی او کولیسټرول د یوریک اسید د دینه خبر نه دی نو هغه کړی نه دی ها جی دی ته جواب تاسو خپل ټیسټونه لازم یو کا گازره ډیره زیاته خورا او د هرې ډوډۍ نه پاس یعنی غرمې او د ماخام درې درې انځر خورا خو هغه باندې ښه ډیر خوند وها او د ملي اکسرسایز دی سیدا ودرېګا په دیوال باندې لاس کېدا فرض کې څه اوس ولاړه یم که نه ودرې دی نه شم خو ته فرض کې زه ولاړه یم نو ما دا ښی لاس چې دی دا په دیوال باندې پروت دی نو زه به دا ګسه خپره ماته کړم چې زما دا پونده کوناټي ته ولګېږي او نیغه سیده به ولاړه یم بیا به دا بله خپه داسې لاس بدلته کېږدوم بیا به دا بله خپه راماته کړم دغه اکسرسایز کوه روټۍ نه پس درې انځر خوره بالکل چې قبض دی نه وي د قبض دپاره ټیپر نن سبا دغه سبزیانې دي مټر ګازرې دغه ویشوه او دا یو یو پیلا ته د ورځې خورا دومره ښه باتروم به دی په آرام به وي وایټامین منرلز به هم درته میلاویږي او خیټه به دم په دغه یې کله کله قبض د وجې نه هم لا خوږېږي خو ته د L4 ډیسک اکسرسایز باد ته وخو د دې بل علاج ته دی نه دغه شروع کړه خو د خپل ټیسټونه وکړه بیا بل زیارت ته موږ ته ووایا که هغې کې څه و نو هغې مطابق به بیا جواب درکړو السلام علیکم وعلیکم السلام میډم جی څنګه خیر دی شکر الحمدللہ جی سس دعاګانې سو کو د چرتنا زلاور نه خبرې کوم تاج محمد خبرې کوم جی جی وای ما دا څنګه نو خو دی جاب لوز می ډاکټر لاړ ما بیا دا هم یو کې چرې نو وکړه خیره ته ویلې ته دا ګوډه بدل کا خبره باندې مو جی نه پوهه وای ګوډه بدل کا عمر او وزن دسه ده وزن می تقریبا چې ده کوئی 87-85 کیلو ده او عمر عمر می ده هغه 45 ده 45 عمر کې څو کوډه بدلای او ټیسټونه ویلې شه ماته خپل بلډ ټیسټونه ویلې شه وو وو بلډ پریشر ده زما ته خپل بلډ پریشر زما کې یو اوچتیږي جی بلډ پریشر می اوچتیږي بلډ پریشر اوچتیږي نه نه خپل د وینې ټیسټ ماته ویلې شه وو وو ای پوزېټیو ده ای پوزېټیو
E pozitiv de. Săi? Nu poți să mă pese om. Na, tăsă xpal da. De vine test măcar de xpal. Wa wa, mai ni grup de O pozitiv, O pozitiv. Na na, vine măda somra. Da, cu blood grup de. A, xpal blood test tata ba doctor care vii. Nu te-am mâncat. Nu, blood test mi-a dat. Nu, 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 ishara kai mahal de break de. Break bawalu break bani du bia taj mama zarur tamunga jawab war kau che dai takam test na kul pakar di war kot shanti da mahal zar wapas raj ji o zar bia har kali tas par ok sehat program ke wae ma o di break bani itlo na odan di taj mama zarur munga ta call kado da lahore na 45 da di age di 85 87 da di wazan di da ghutno taklif te wata o che da change koi Taj Mahmud pe 45 sal umar ke ghutne change kawal da kho akal na mani. Ota ta pata da iwe ghutne umar sumrai. At las kala. No chita bia las kala tere gita ba bia ghutne change kawe. Der afsos khabar da. Tolo na kho awal awal khpal wazan kam ka. Wache pa gaadi wazan jiasi bia kamanai kam zore shi da de ta weight bearing bone wai. Aga da ka obal gwa khpal khoraak ki laga banda ka gazar ota zor war ka kab. Ta uric acid se vai biam dardul nagaishi da dar nauzi. De ghutne o demla adul elaj dashta de, hifazati de. De o de exercise de, de ghutne bada se exercise ke che ozo kho udre de na shma kho da khpal khpe bada se sida kam. Bia bada se tawave da panje bada se tawave ra tawave che da ghutne de rotate kegi. O bia po volare cycle charawa da de exercise de. O che bia kene bia bada se janta را نش دې کوي نه څنګه چې ما د خپل ځان ته را نش دې دي داسې غزوي به داسې بکې نه بدتمیزي ده خو ته به داسې کې نه کته را نش دې کوي نو د اډوکی کې مینس کې چې د کمر لاړه ده د کمیږي نو یو بل سره چې ټکراويږي نو هغه درد کوي ایلو ویرا او ته وای کور غندل کور غندل مو ته وای ایلو ویرا دا سهار په نهاره نیم کپ دا غسکا د ګټنو د پاره او د لګولو د پاره ایلو ویرا هم ده او شړشم ترخه تیل جدي هغه کې څومره چې تیل دي ام دومره ورکی دیسی او غا اوسې زبې چاڼ کا تک تور بشي پاغه ورځ بدرې زلا دغه دغه کوا مساج کوا باقی تخپل ټیسټ نو کا چاغي مطابق به موږ جواب درکو ان شاء الله ګورته به دې ٹھیک شي خو دغه ایکسرسایز چې امات ته خو دغه جاری ساته ترخه تیل دي جمامي تیل جمامي تیل کی دا شرشم نه د جمامي تیل بتا جمامي وای او جی شرشم نو ته وای شرشم بیا لی جی جمامي تیل اتر خو دی خلک وت په کی جمیا هم وای نه جمامي تیل کڑو تیل مو ته او کڑو تیل تارا میرا تیل ورته هم وای نو هغه به واخل یو هغه کی با دا اوګه چې کما دا دیسی اوګه ملاویږي هغه به ورکی تاسو بالکل اوس وځه او غنم روټی لکه ما کا ور بشه روټی شروع کا کا یوریک اسید د سیوا نه خو غنم لک کم کچو وزن د کم شي سو پورې چې تا خوراک لک کم کړی نه تا وزن نشي کمې ده السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم څنګه سب نه خی شکر الحمدلله جی تاسو وای سو کو د چرته نه مونږ د بخیل نه خبرې کو سارا نه خبرې کوم میډم تاسو ما تیر هفته مرین کاټ وکنه دښتو د پاره نو میډم بیا مونږ ته ویلو چې سرکه پکې ولګوي کنه نو ما وی چې لکه دا کومه سرکه ده او لکه دا چې بیا مونږ سر وینځو کنه او بیا یې ولګو پکې نو دوباره به بیا دا یخته وینځو کنه دا قشانتې به پکې وچ شي دا چې کوم د پیاز اوبه ده ته مونږ یادې کړې وي نه نه میډم د پیاز اوبه نه وي لکه سرکه یا ته خوولې وه خو ما چې لکه سرکې خو قسم نه قسم دي کنه چې کومه سرکه ده لکه بیا یې وینځو کنه په هغه سرکه کې به وچ شي نه پوهېږو ته څه وایې څه مې څه دې لګولي وو مونږ یا خو د پیاز اوبه یادوو چې د پیاز اوبه لګوئ یا بیا ایلوویرا یادوو چې هغه په سر کې ولګوئ میډم ما تاسو ته ویلي وو چې زما یخته غورځېږي او لکه ماتېږي او غورځېږي لکه یخته مې دوه سری کېږي نو تاسو بیا میډم را ته وویل چې لکه سر یو کپ سرکه او نیم کپ اوبه کوه هغه چې تو کله سر وینځې نو هغه پکې بیا ولګوه خو بیا په دې پوه نه کړم چې لکه دا چې زه پکې دا ولګوم نو بیا به دوباره داسې یخته وینځم او که نه همدغه شانتې پرېږدم پکې بیا یو کپ سرکه او هغه نیم کپ سرکه نیم کپ اوبه خو دا به وینځې دا دې باندې به بیا هو شیمپو کوې به نه هسې اوبه به پې تویوې
ها او دغه د کومه سرکه ده که هرې وسرکې کنه هرې وچی سپینه سپینه خدای دې نه پدی کې د پیاز او بل ګوللی ها اول وګوره پیاز روټه کې په لنګره کې هغه نه به په کپڑا کې ویوا چې او به بتیو باسي هغه به چې څنګه موږ تیل او مالش کوو داسې به په سر کې مالش کې چاغي تقریبا 20 منټ نیمه غنټه او شی بیا به په شیمپو باندې شیمپو کې او به وینځي بیا بدک کنیم کپ سرکه واخلی په یو مګه وبو کې به واچې مکس پې کې پاغي باندې بسر وینځي بس دغه کافی دی بیا صحیح ده بیا په وبو واچوم کنه بیا په وبو واچوا ها صحیح ده ډیره مننه میډم ډیر زیات سلامونه او بس ډیر زیات دواګانی ورته مونږ کوو چې بس دا خپل خوشاله اوسې خوشاله اوسې ډیره مننه خوشاله اوسې کول کول ډیره مننه خوشاله اوسې جی او ستاسو دواګانی صرف پکار دي زمون دا پروگرام صرف یو آگاهی یو شعور دی ستاسو دا پارا دا خوراک په ذریعه باندې علاج دی که تاسو دا وایي چې یاره دا نه مونږ ته داسې نقصان رسوي نو خوراک چاته نقصان نه رسوي کوم خوراک چې تاسو ته نقصان رسوي هغه مونږ تاسو ته باقاعده وایو چې کوم شی ستاسو د صحت دپاره ښه نه دی نو هغه شیز نه مونږ تاسو منع کوو او باقی نور چې کوم شیزونه ستاسو په کچن کې عام روټین کې یوز کیږي کوم ستاسو په کور کې یوز کیږي هم هغه تاسو ته مونږ ښیو او هغه علاج تاسو ته ښیو چې کوم هغه میډیسن هم په دوایانو کې استعمالیږي اکثر به تاسو کتلی چې میډم تاسو ته وایي چې دا شیز تاسو ته ښیم نو دا اټومیټیکلی په دې دوایې کې هم استعمالیږي که زیره مونږ یادو نو هغه تاسو ته میډم وایي چې دا بروفینو کار کوي نو بروفین کې هم دغه شیز استعمالیږي نو دغه تاسو ته نقصان کله هم نه درکوي خپل میډیکیشن ورسره هم جاری ساتي ورسره ورسره خپل دا د خوراک په ذریعه علاج هم جاری ساتي السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه زه په خبرې کوم مزر جی جی وای زما جی یو دوه مش مخکې زما ارګونیسا تکلیف شوی وو او هغې لپاره ما به میډیکیشن استعمال او ته داسې کېږي چې بیا دا درد ما باندې راغلی دی که نه نو اوس هم زه لکه میډیسن یوز کوم درد چې کوم دی لکه کله وي او کله نه وي که نه لکه ځي راځي درد در باندې کوم ځای ته راځي زما لفټ لیګ کې راځي درد ها لفټ خپه کې او لاندې پورې ځي درد خپه کې لفټ خپه کې لفټ لفټ سایډ ته درد راځي جی جی زما لفټ راځي لفټ دا جی جی نو ځي کنه ګرځي کله ګرځم بیا هم تکلیفي او لکه صحیح لکه هغه نه پیروم که نه چا ډاکټر ته تللی یې جی ډاکټر ته تللی ډاکټر ته مو ښودلې ده جی جی مې ډاکټر ته هیبر ټیچینګ هاسپټل ها جی نو یې دته سوي وجه څه ده هلو تاسو زما په خیال د موبایل نه کال کړی دی لږ شانتې خپل لوکیشن چینج کوي خپل ځای لږ چینج کوي ستاسو آواز ما ته کلیر رو رسي صحیح دی جی تاسو چې ډاکټر ته لاړې هغوی د ته څه وي چې د څه وجې نه دی هغوی جی بس وایي چې کېدي چې ته چېرته غلط ناست یا چېرته څه غلط بلې سم مطلب عمر وزن یې څه دی ښه عمر دې څه دی او وزن مو څه دی عمر زما 35 دی او وزن زما 110 دی جی 110 ډېر زیات ډېر وزن دی دی او ستا تھایرایډ څنګه دی جی تھایرایډ دې څنګه دی زما ټریګلیسایډ چې کوم دی هغه هم زیات دی جی نه نه تھایرایډ دې چیک کړی دی خپل نه جی تھایرایډ مې نه چیک کړی ضرور چیک کړه تھایرایډ وګورئ کنه وزن دې کله نه دومره زیات دی وزن دې کله 110 115 پر شوګر اندې کنه نه نه وزن دې کله د عمر زیات دی جی سمره مده نه دی وزن زیات دی وزن دې زما ډیر مخکې نه زیات دی مطلب ډیر کافی ټایم وشو کنه اوس چې کوم اوس زما شوګر شوی دی کنه دوه درې میاشتې کېږي نو هغه څه زما وزن اوس کم شو ویری سوري ها کوم څه دې پولیس ته وګڼې جی ها نو اوس زما وزن 95 او 100 تر هغه دی نه دا په کور کې بل چم زیات دی که خالص تا دمر دی نو جی څه زما دی جی ها او جی مګ جواب درکاو ها ډیر مې نظر ساس د کال کولو جی دې ته تاسو جواب ورکول شي سنو می ده اځه دې ته جواب ورکاو جی او اول بریک اخلو ورکوټي شانتي دما خلو چرته زې متا سر زمګ ملګرتیا د شپګنی منوالي تر دونی مو بجو پورې زر واپس راځي
ویلکم بیگ بیا هر کلی تاسو وایم په روغ صحت پروگرام کې زم تاسو قربانه سپنا ما سه میډم حشمت ناسا جی کالر دی موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه سره شکر الحمدلله جی ساس دعاګانی سو کو د کم زینا جی وزیرستان خبرې کوم سوک جی وزیرستان په ځل خبرې کوم وزیرستان نه جی جی روای ما و چې ما 40 کال عمر دی خا جی او وزن می 92 دی خا جی د وزن کمولو لپاره خا کار څه کوي کار خو هیڅ نه کوم بس پاریږ خا واک کوي واک داسې نیم کیلومتر پرې کوم واک هم نه کوي خوراک څومره کې خوراک خو گزاره دی ما وی کوي چې خوراک خو ښه ډډ کې کوم ښه جی ښه صحیح نور څه تپوس دي کوئ ټیسټونه مو څه کړي دي که نه تایرایډ مو کړي نه نه مو دي کړي ښه نو څه اکسرسایز هم نه کوئ واک هم نه کوئ خوراک هم نه کوئ کې څه خوراک کوم خو دور یې نه کوم ډېر زیات نه نو که بنده د ناستې کاري یا بې روزګاري کار روزګاري نی نو دا کم از کم اکسرسایز او دا واک خو د خپل ځان لپاره خپل صحت لپاره خپل ښایست لپاره کولی شي که نه بس خو دا خو معول دا ده چې ګاډی دی او موټر دی او بل دغه دی کوزېږه خېټه بنده لاړ شي چې کار نه کوي ما کار کوم کانټریکټر یم ها کانټریکټر حاجی جواب درکو ها پروگرام ګوري جی جواب درکو دا کار نه کول او بغیر سکار روزګار ناشته چې دا هم د صحت بربادي ده تبعی ده لکه اکثر به تاسو ګوري خلک وی وی یاره خوشحالي یاره کله به د دې کار نه ځان مخلاصيږي چې مونږ به ریټایرمنټ واخلو مونږ به ریټایر شو خو چې کله انسان ریټایرمنټ واخلي او ریټایر شي او په کور کې کښېني د هغه خلکو نه تاسو تپوس وکړئ که هغوی په بل ځای کې ځان مصروفه کړو خو د هغوی جسم د هغوی صحت په د هغوی سره ډېر وخته پورې ساعت ورکوي خو که نه هغوی په کور کې کښېناستېدل وایي چې بس اوس زما د آرام وخت دی نو هغه آرام د هغوی دپاره د بې آرامۍ باعث جوړېږي هغوی بالکل بې سکونه کړي د هغوی صحت خراب کړي نو هسې نه ده ناسته په کار څه ناسته کول په کار دي مشین هم چې په یو ځای کې پروت وي نو هغې ته هم زنګ ولګي هغه هم خراب شي چې کومې پورې چلیږي وایي چلتي که نه هم ګاډي ده نو چې کومې پورې چلیږي خو ټیک ته تاسو کار کوئ او چې نه کار روزګار مو بند شو هېڅ هم نه کوئ نو بس تاسو ته زنګ لګېدل شروع شي بیا وزن خو به خود زیاتېږي جی اول به مونږ پې خبر نه چې دې رور کال کړی او د ده د لفټ لیګ پین و شوګر یو ارکونسا وزن د درې شوی نه ټولو نه اول خو دا دی چې ته خپل موډ بدل کا دغه نه وایمه چې ته غصې مه کوه دا خو یو قدرتي امر دی خو که دا سوچ وکړي چې زموږ په پیغمبرانو هر څه تېر شوي دي ای درګزر کړي موږ به ولې نه کوو نو نیم خو به ته خپله ټیک شي د شوګر دا ځای کې پروت دی چې ته هر وخت غصه یې طبیعت دې ټیک نه وي ټرایګلیسرایډز دې زیات وي دا زموږ په زړه باندې زړه رګونه بندوي دې د وجې نه موږ ته سټنډ لګي دې د وجې نه زموږ بای پاس کېږي او دا زموږ لبلبه خرابوي پینکریاز چې په هغې باندې پریشر راشي نو دا موږ ته شوګر لګوي څومره خراب شی دی دا صرف زموږ لیور اوخت پروډیوس کوي چې موږ سټرس کې یو خپه یو یا غصه یو یا پریشانی وي تقریبا یو لس ورځې صرف دې غم وکړه سهار په نهار دوا غټې چمچې پیاز اوبه وسکا بیا هغې نه څلوېښت منټه پسته ناشته وکړه که تا یوریک اسید نه وي بیا د وربشې دلیا ناشته وکړه د هغه شی نه ته ښایمه چې وزن دې هم کم شي او ستا شوګر هم نارمل ته راشي خو لږ محنت به پکاري او بیا لږ روژې ساته یا فاسټینګ کوه هر وخت یې خوراک مه کوه دا بالکل ریورس کېږي شوګر خو که موږ احتیاط وکړو او موږ پرهیز وکړو او موږ روژې وساتو فاسټینګ وکړو هغې مطلب چې موږ خو صرف غنم او روټۍ ته لګېدلي یو غنم په ځای د وربشې روټۍ وخورئ یا د باجرې روټۍ وخورئ یا د چڼې روټۍ وخورئ خو غنم مه خورئ غنمو کې ډېر زیات خوږوالی دی پخوا به خلکو غنم او روټۍ خوړله هغه به نه خرابېدل یو خو به اعتدال وه او بله به دا وه چې
مهنتونه به ډیر کول اوس خو مهنت څوک نه کوي بس روټۍ ټایم دی کې نه هغه غرمې والا لا نه هضم شوي بیا د ماښام شي بیا ماښام والا لاز نه هضم شوي چې موږ سهار بیا پراټو ته کینو نو دا په انسان باندې بوج جوړیږي همدې نه بیماریانې جوړیږي او د لوږې څوک نه مري خو خوراک دې وجنې خوراک دومره خوره چې تا ساتي دومره مه خوره چې تا وخوري شوګر اسانه خبره ما تاسو ته وکړله دغه وکړه اوس به راشو ورکو نسا ته دار کو نسا هم ډیرو پروګرامونو کې لاس خودلې دی ډیر آسان دی د سپیلنی دانی دی چې هغه په شمار باندې خوړل دي خجی د دې اتیا ورځو کورس ته دا به پرې دی نه مینس کې به ته ټیک شي بالکل درد به ختم شي خو دا کورس به پوره کوي چې بیا آینده دپاره درته ونه شي طریقه یې دا ده چې سهار په نهاره باندې یوه دانه د سپیلنی وړه غوندې دانه وي بیا په بله ورځ دوه داسې هره ورځ یوه یوه دانه زیاتوه زیاتوه چې څلوېښتو ورځو کې څلوېښت پوره شي بیا د څلوېښتو نه یو کم څلوېښت دوه کم څلوېښت درې کم څلوېښت چې بیا اتیا ورځې راځي نو تا به دانه ختمه شي که دې دوران کې تا نه دا دانه هېره شي نو بیا به ایک نه شروع کوې دې د وجې نه ته دا دانه مه هېروه بی ټویلو ټیبلیټ چې دي اصل کې دا د اعصابو نظام دی که نه او اعصاب ته زموږ چې کوم وایټامین په کار دی هغه بی ټویلو دی وایټامین بی بارہ هغه ګولۍ د ورځې یوه خوره او ورسره دغه ایکسرسایز کوه څنګه چې ما د ملې والله وخود زه به اوس دوباره وښایم دیوال ونیسه او بیا دا ګس خپره ماته کړه چې ستا پونده کوناټۍ ته ولګېږي بیا دا ښی لاس د ګس لاس په دیوال کېږده بیا دا ښی خپره ماته کړه دا چې څومره زیات د ایکسرسایز سره وکړې نو ستا د شټې کړنه ور به ریلیز شي او ته به ټیک شي انشاءالله ښه بیا درېیم وزن وزن د پاره فاسټینګ دی روټۍ د غنم روټۍ لږ خپل خوراک نه وباسه کله کله نوړۍ خوره چې ویټ الرجي دی نه شي چې لږ شان ته بدن ته پاتې چې یاره زه روټۍ خورم خجی د بخنی سره خو د وزیرستان نه چې کوم دی رور مونږ ته کال کړو د وزن د پاره دا جواب سیم د پاره دی چې تاسو د غنم خپل خوراک نه وباسئ چینی د خپل خوراک نه وباسئ قدرتي خوکوالې کګوړه وخورئ ککجوره وخورئ هغه خیر دی خدا دې وباسي او دا یاد لري چې کوم کارخانه جوړي هغه شی خراب دی چې کوم انسان جوړي هغه ټیک دی دا چې کوم موږ غوړي ډبو والا تیار دی بازار نه روغ دا بالکل پریک دا وي دا تیل پریک دا وي یا د شړشم تیل استعمال وي د قدرتي شی دی یا د زیتون تیل یا د کوپرې تیل دا په خپل خوراک کې یوز کوي زه په خپل کور کې موږ شړشم تیل استعمالو هغه د وجه نه اچار نه خرابېږي نو انسان به څنګه خرابېږي او ډېرې زیاتې فائدې دي یا دا سوچا غوړي خو هغه هم د غوا والا خو تیل مه کوه ځکه چې ستا ټرایګلیسرایډ هم چې زه غوړو سره ټرایګلیسرایډ نه زیاتېږي دا زموږ موډ سره زیاتېږي زموږ لیور یې پروډیوس کوي خو لږ شانتې ته پرهیز وکړه چې ته زر کم شې اوبه زیاتې څکا د هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یو ګیلاس ګرمې اوبو کې یو غټه چمچ اپل سایډر وینیګر خو چې د بریک والی اورګینیک په لیکلي وي دغه څکا که مارې د خرابې بیا هم څکا او د ډوډۍ نه پس شین چې هغه کې لږ نیمبو نچوړ کا خو چینی مینې ایسم پکې ما اچوه ریګولر سهار او مازیګر یو یو ګنټه واک کوه ګوره چې ته کمېږي که نه چې وزن کم شي ډېرې بیماریانې وزن سره خپل ټیک شي د بیماریانو جړ دا موټاپا هم موټاپا چې تر کومه تاسو آو دا د کم کی آو نو مونږ خلک خو بل څه خورو نه زمونږ په خوراک کې خو صرف واحد یو د غنم روټۍ ده او بیا مونږ به خامخا درې وخته خو به خورو وخورو هغه کې که لږ نور مزیدار شوي وي لږه زیاته وخورو هاجي بالکل اکسترا ټایمنګ هم پکې د خوراک چلو مونږ یو ورکوټې شانتې دمه باندې دي چېرته ځئ ما تر نیمو پورې تاسو سره زمونږ ملګرتیا ده زر واپس راځو ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو ته وایم پر روغ صحت پروګرام کې لږ شانتې ټایم پاتې دی او زه غواړم چې تاسو څومره ډېر کوشش کولی شئ مونږ ته کال ملاولو الله دې وکړي چې تاسو کال ملاو شو دې وخت کې ما سره کالر دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک چیرته نه جی زه د عالیا نه خبرې کوم د بدخیلی نه جی وایي جی زما دا لاس چې دی دا د دیوال سره لګېدلې دي دا کونډې را کوم ځای چې ماتېږي نو دا اوس دړ کوي څنګه مو دا څنګه لو ښه کله لګېدلې وو جی د دې درې میاشتې وشوې ښه وزن عمر ډاکټر ته مو ښودلې دي پرسو خو پکې نشته مې مخکلې دا وې د دې پټې زور اغستې دي خو دوایانې ښه دوایي خورئ دا
دوایانی می ختمی شوی دا دوایانی خورا که خواه نشو لگاو پکی تستن و خونستنی نزو یاریگا ما وی اپریشن بکی؟ ناو استن با پکی دتا لگو خستن با وی دتا مکی دتا نه بلکل چو بنا لگو بی من جواب در کهو خواه؟ عمر دسته دی؟ جی روم از اما چالی ستا دیو زر اخلی بیتایت سیوالا مریضم یما کنا دا سب اغای ویتام هپاتایتس سی هلو جی ما تاسو تمخ کې کال کړو د برخیر نه آلیا هي د تایټ سی د بار کې نه درا ته وې تاسو ته هپاتایتس سی هم دی آ جی آ ما تاسو تمخ کې کال کړو خو سما د لاس لګیدلې د دې درې میاشتې شو شو وي پټې زور غستې ویټامین ډی سما دی ډیر ډاړ کوي ښه او ویټامین ڈی موسم را دا کتلی مو دا نا جی وانټامین ڈی خو مینه دا چیک کاری اغا چیک کا خا خا جی ها جواب در کو جی من نا جی علیا ساس دا کال کولو جی علیا تا با جواب برکو بٹخیل نے کال کرو یا خود دی دا سنگل وی لگی دلی اندا خوگی گی چالی سے اے دے ہپیٹائٹس سی پیشنٹ ہم دا د هپټایټس سی د پارا کل هم ټول عمر وته دا کار کوي کاسنی ته هم به شپې اوبو کې خوشتوي سهار به په نهاره باندې سکے دا چې کل هم پرې نګ دوي د جګر د پارا دی او بلې سو بلې سو دا څنګه لګې ته دی جی په جمی کې اسیم چې چرته درز بندا خوړلې نو جمی کې ادر ډېر کوي خو دې ته لیګامنٹس انجری وای دا لیګامنٹس جوړېدلو کې کړونه لګي دا ډېر په مشکله جوړېږي او دا درد هم ډېر زیات کوي او خاص کر جمی کې خو خود کوي اوس چې ما ویلي وو مخکې دا د ګوټنو درد دپاره هغه د سنګل دپاره هم دی د جمامې تیل واخله چې څومره تیل دي همدومره دیسي اوږه پکې اوسېزا بیا چاڼ کا هغه د ورځې درې ټیمه په مالش کوه انشاءالله ټیک به شي په دې ساړه کې چې څومره ستاسو جسم د اډوکي چې دردونه کوي نو چېرته کې تاسو پیس کوي هغې کې ځان ته خامخا لږ شانتې زیتونو تیل لږ شانتې شات لږ شانتې د هلدي چې مونږ ته کورکمان په عام زبان کې وایو دا ورکې استعمالوئ دا بالکل د ټکور په شانتې تاسو ته به لګي بل دا د جمامې دا تیل چې کوم دي ورکې دا دیسي اوږه دا اوس سوځوئ دا په کور کې کېدئ ویکس ورکې شامل کوي دا چې تاسو په کور کې څومره خلکو ته که لوی دي که واړه دي هغې ته پین چېرته کې کېږي او هغه پرې لګوئ بالکل هغه سات هغه داسې لکه د مرهم په شانتې پرې لګي او ټیک شي ورسره هغه دردونه چې دي هغه ورسره کلار شي ښه او بیا اکثر تاسو وایي چې لکه دا موسم داسې چې دا د فش موسم دی نو فش زیات خوړل پکار دي بیا که فش نه اویلیبل یا ډېر خلک نه شي افورډ کولی نو دا کاډ لیور آیل چې که مونږ ته په عام زبان کې وایو یو مئی دی کاډ چې د هغې نغدي کیپسول کیپسول دي هغه تاسو روړی شئ یا ماشومانو ته که تاسو وایي نو تیل والا روړی شئ د هغې خو دا تیل چې دی ما څو ځلې تپوس کړو دا شارټ شوي دي نو کیپسول عام میلاویږي اصل کې ماشومانو دپاره سیرپ دی او لوی دپاره کیپسول بالکل جی نو اوس شته دي ښه خو د کال نه چې زیات وي کال نه چې کم عمر ماشوم وي نه شي ورکولی دغه خامخا روړی دغه په کور کې کېدی لوی واړه ټول د سیرپ په شان دي تاسو ناشتې نه پس ماشومانو ته چې کاشوغه او د لوی لپاره یو کیپسول دی ناشتې نه پس دا سیرپ هم کس کلی شي دغه هم سکي خو چې څه درته اویلیبلي کم از کم ستاسو صحت چې ورسره ښه وي او باقي چې کوم ځای کې کم خلک د سیند سره نږدې اوسېږي د سمندر سره نږدې اوسېږي نو هلته کې دا سی فوډ زیات وي لږه لکه د کراچۍ خلکو ته دا سی فوډ ډېر زیات دی بیا زموږ د خواکې پیکې سایډ ته که لاړ شي تاسو نو مختلف ځایونه دي کوم چې جوړ شوي دي ورسره باقاعده فش پوینټ جوړې شوي دي نو ځای ځان له روړۍ په خپلې په کور کې هغه کوئ جوړوئ خو خامخا په خپل خوراک کې شاملوئ د غوښې نه زه وایمه چې په دې موسم کې که تاسو فش استعمالوئ نو هغه دته زیات ښه دی ګران دی ایکسپینسیو دی او ما هغه خبره چې لږ غوندې خپل صحت ته کمې پیسې مونږ په دوایانو باندې لګوو کمې پیسې مونږ په ډاکټرانو باندې لګوو که اکه پیسې مونږ په خپل ځان باندې ولګولې په خپل ښه خوراک باندې مو ولګولې نو زما په خیال چې مونږ ته باډو د ډاکټر ضرورت نه وي مونږ ته باډو د دوایانو ضرورت نه وي او خوراک بنده ښه په بربټ سره خوړلی شي او دوایانې نه شي خوړلی کال ویډیو کې واړه دي دوایانو ته د چا هم موډ نه جوړېږي چرته ځای مجی لږ ټایم پاتې دی ورکوټې شانتې د ماخله مزر راځم کم به کې وزر بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې لږ شانتې ټایم دی بیا بیا درته وایم
که تاسو لایف کال کول غواړئ نو زر تر زره کوشش وکړئ چې ستاسو کال دی لو کې مې لو شي مونږ ته او ستاسو خبرې اترې زمونږ سره وشي. بهرحال بیا هم په بیماریانو چې چېرته کې مونږ خبره کوو او هلته کې د شوګر خبره مونږ وکړه ورسره ورسره مونږ د موټاپي خبره وکړه نو که مونږ ورسره د دې موسم په فروټو په حوالې سره خبره ونکړو نو دا به ډېر زیات زیاتی وي. نو کم از کم د ګازرو موسم دی د مالټو موسم دی چې څومره تاسو استعمالولی شئ دا په خپل دې موسم کې ډېر زیات استعمال کړئ چې تاسو ته د دې قسمه بیماریانو څه هغه نه وي. کال لیدي مونږ سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک ده چېرته نه؟ جی زه محمد اسماعیل خبره کوم د کواټ نه. جی وایي. جی زمونږ د مور د خپې خوږیږي دا ګونټې خپې خوږیږي. او زمونږ د ګونټې دا دوکې نه وي بس دا خوږیږي دا ګسه خپې ډېره خوږیږي. په ګرځېدو کې خپه خوږیږي که نه په ناسته ملاسته کې؟ نه بس ګرځي چې بس ګرځي اس کېناستو کار یې بس خپې خوږیږي. دروند کار داسې نه شي کوي لمونځ داسې نه شي کولی. وزن وزن یې څومره دی؟ عمر یې څومره دی؟ وزن خو یې داسې ستر کې هغه وي. ښه. او عمر یې څه دی؟ عمر مې 40. 40 دی. ټیسټونه دې کړي دي؟ نه ټیسټونه نه ډله تړلي ټیسټونه. او وایټامین ډي یې ضرور چیک کاغې د وجې نه هم دردونه کېږي. ښه. وینه ټیسټ یې وکړه وایټامین ډي ټیسټ یې وکړه. د وینې ټیسټ یې هم وکړه ویټامین ډي ورته هم وګوره چې پته ولګي چې خو کې درد څه وجې نه کېږي. ښه. څه وایي؟ نه پوهېږم بچی ستا په خبره باندې. لاړو جی ډراپ شو. اکثر د ډېرې بخنې سره تاسو ته موبایل نه مونږ ته کال میلاو کوي نو هغې د سیګنلو لږ شانتي ایشو راځي. ځکه بار بار زه تاسو نه تپوس کوم او دا بار بار تپوس ځکه کوم تاسو پرې تنګېږئ مه چې ما ته کنفرم شي چې تاسو څه خبره کول غواړئ څه تپوس کول غواړئ چې زه څه غلطه خبره مخکې ونه کړم څه غلط انفارمیشن درته میلاو نه شي تاسو ته چې څه تاسو تپوس کوئ چې هغه زه ایز اټ از ځان سره نوټ کړم او بیا میډم حشمت ته هغې په مطابق تاسو ته دوایانې وښودلی شي. ښه. د دې د مور خپې چې دي نو هغه خو څلوېښت کاله عمر دی هسې بوډۍ خونده چې د دې خپې دردونه شروع شو او که د دې ټیسټونه وکړئ نو مونږ ته به صحیح پته ولګي چې مونږ تاسو ته صحیح جواب درکولی شو. خو هغې نه علاوه هم چې جمع شي او د څلوېښت کاله نه عمر زیات شي کال لیږي مونږ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک وو چېرته نه؟ افغانستان خبره تکلیف څه دی؟ دوائی تر اصلا شی خوری؟ از چی دیدل تا رسولی مسئله ده زمان. رسولی؟ کم زی که ده رسولی؟ بله. بچه دانی که ده؟ هلو؟ کم زی که رسولی ده؟ رسولی مو بچه دانی که ده؟ او هم دلتا ده دی مسانه که می ده. مسانه کی؟ او دلتا رسولی ده دوی وی تستونه کومه او دوا مخلم خو ساسر نه کوي. نه نه ګوره ته ډاکټر نه تپوس وکړه چې هغه تا ته بیماری نوم څه ویلی دی چې تا څه چل دی. او دویم پرابلم دا دی چې زما کډنی پرابلم هم دی. بی پی کډنی؟ کډنی. او ګوره او دا رسولۍ په کوم ځای کې ده؟ هلو هغې ته زمونږ آواز صحیح نه ورسي. ما آواز درځي؟ هلو هلو. جی جی ستا آواز مونږ ته صحیح را رسی ته وایا. مالی یو دی کډنی مس دا کنا او بل دا تین دا کډنی کیسې پتری دا؟ هلو
اواز نه ځي زمونږ اواز چې دین دې تن رسی ډېر افسوس سره تا دمر دلر نه ټلیفون وکړو کډنی مسلم دغه کیدی شي چې ابو ته شګی یا پتری وی ورکی نه ده بلډ پریشر دې بلډ پریشر هم دې کډنی وجن هم کیدی شي اوس پوری ګونه چل دی رسولې یادې نو رسولې وی چې مسانه کیدا نو آی تھنک چوند ک یوټرس کیدا نه نه او صحیح موږ ته خبره ونه کړه یوټرس ته رسولې په حواله سره وته تاسو سرسری غون دی هغه کوي موږ خپل غاړه خلاصه کو باقی نور دې پیږي با چې یاره دې ما سره تاسو کولو بهترین شی چې دې دې گازرې دي چې سمره ته گازرې استعمالول شي نن سبا دې مالټې موسم دې دا یني سمره لیکوډ چې سمره چې تمې دیازي کوي دوه مبستا کډنی نه زهریلا مواد اوسې اوس پتن شي تا کډنی څه تکلیف ته موږ سوي لینې شو او دې رسولې دې پارا اجوائن سپرکو ته وای کلونجی ثابتی سپغول او میتره د سلور وړ شینا برابر وزن را ژوندۍ مکس کاټا کوي ما درې ګوتې کې سمه راځي سهار په نهار چشپې ودکېږي دا ژوندۍ تیرا وا چې بیماری ډیر شي به بند کچه ختم شي به دواره شروع کا چې د شپې ودکېږي نو یو کپ واشو دوکې نیمه چمچ نه لږ کم کورکمان نیمه چمچ نه لږ کم یعنی نیمه چمچ نه معمولی کم دارچینی پاوډر یو چونډی سون یو چونډی تور مرچ دا اوخوټ کوا او دا غسکا دا ریګولرلی سکا سلور میاشتې پاس بیا تخپل چیک اپ تلار شه ډاکټر ته چې هغه کې یوټرس کې د کارسولې وی هغه سایز کم شوه دی که ختمه شوه دا شتا یا نشتا بیا موږ سره رابطه وکا او ډیر افسوس سره زوای ما چې ستا په دې کډنی په خبرې زه پوه نه شوم چې هغه موږ تا ته صحیح جواب درکړی شوی وی خو چې داسې درته وایم دې کې فایده شته خو نقصان نشته ښه جی دا اسماعیل چې کوهاټ نه کال کړو د ده د 40 کال عمر وه او د ویښ پې خوږیږي موږ سره ټایم نشته جی وای چې دوه درې منټه خامخا ټیسټونه دی وکړه چې موږ ته پته ولګي چې خپې نه نه هغه اسې هغه ته ټیسټ پکارو که وایټامین ډي هم کمی بیا هم خپې خوږیږي ولې څلوېښت کال عمر کې داسې بوډۍ نه چې د پاپو باندې درد راځي او عم وزن یې زیات دی د هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یو چمچ د سیب سرکه خو د بریک کمپنی چې وي او اورګینک په لیکلي وي یو ګیلاس ګرم اوبو کې دیس کې دې سره هم وزن کمیږي ډوډۍ دې لږه کمه کړي او شوده ماست دې زیات استعمالوي خو ټیسټونه وکړه په بل زیارت باندې موږ ته ووایه چې موږ تاسو ته صحیح جواب درکولی شو خامخا ډاکټر سره رابطه کې اوسېږي ډاکټر ته چې لاړ شي که هغه پخپله درته نه وایي تاسو پخپله ورته د دې خبرې اظهار کوئ چې یاره موږ ته ټیسټونه وښایه ټیسټونه راته ولیکه چې موږ ټیسټونه وکړو چې موږ ته زموږ د بیمارۍ پته ولګي د بیمارۍ نوم تپوس ته لازمي کوئ چې موږ ته لږ پوهېدو کې اسانی وي موږ خپلو ډېرو دعاګانو کې یا ساتي انشاءالله که ژوند وفا وکړه نو میډم حشمت سره به سپنا بیا هم په دې روغ صحت پروګرام کې را روان زیارت باندې شپږ نیمو نه تر اووه نیمو پورې ستاسو په خدمت کې حاضر وي تر هغې پورې اجازت راکړئ الله پامان جی السلام علیکم ستاسو ډېرې دعاګانو سره په بل زیارت به بیا ملاقات کوو هغه پورې الله پامان شي السلام علیکم